نن د سید نور په ښوونځي کې اخري ورځ ده، ځکه ګلولي استاد په زړه خفه او د ښوونځي فضا ماتمي ښکاري. سید نور د هغه په درې تکړه و شاګردانو کې یو و چې داسې پوښتنه به نه وه چې سید نور به ګوته نه وه پورته کړې او ځواب ته به تیار نه و. خو دا څو ورځو ډېر پریشانه هغه هېڅ دا ګمان نه کاوه چې یو وخت به خپل ټولګیوال د کوڅې ملګري او د خړپوسو خاوره پرېږدي او یو داسې وطن ته به کډه کېږي چې دی تش له مور او له پلاره کیسې اورېدلي. سید نوره دا به در واخلې په کتاب کې به یې کښېږدي او په وطن کې به یې وګورې. سر که اجازه وي زه به سید نور یوه مزایه خطره وایم. سر زه او سید نور یو ورځ کول ته را روان چې ته یې وکړي کم یو ورته استفاده زه به نو اسلام تر دین څنګه غټ یم دا یې غټ یم یوه خطره بیا زه بیان کړم. زه به خپلې نورې خاطرې په زړه کې وساتم خو یوه خبر له سکول سره تړلې د هغه به وکم. تېر کال چې زه په اووم کې وم یوه ورځ محمد بخش صاحب سبق راښوی کې افغانستان یو پسمانده ملک دی. سر د پسماندګۍ سبب یې وپوښتم کښېنه ته بیا افغانستان ډېر غمخوار یې. بس سید نوره زویه ته په دې شیانو باندې خوا مه بدوه ښه ده. تاسو یوه د خوشحالۍ خاطره بیان کاسته. هله همت وکړه نورکه. یوه ورځ زه او اسلام دین او بنیامین له میدانه ایدرې په خوا را روانو. یاره نن هم ښه بازۍ نه وه کله دا هره ورځ ګټل نه وي کله کله به ګټلې کله بارانې که اوس بله ورځ مو وګټله نن مو وارله صحیح ده. هغوی دا کبرو شنختۍ نن وایي څومره ښایسته ښایسته یې لیکلي. شهید سنتلا خان دا خو هم شهید سوی. اسلامو اوی څومره پخوانی ده. وی اسلم خان 1960 د مرګ نیټه. وایه د همدې نه وایي څومره پخوانی قبر د شنختۍ یې میټاو سوي دی. دغه ډېر ټینګ کېږي 1965 ده. سید نوره څومره ښایسته ښایسته خطونه دي. خوښ هم نه ده چې موږ هم خپلې شنختۍ جوړې کړو. صرف د مر نیټه پاته هغه به ژوندي باندې ویلی. افسوس چې د سید نور نیکونه به د قبر شنختۍ لري او که نه آیا دی به خپل تعلیم بشپړه کړي؟ ته خو خپل قبر لا دلته ګڼلی وي. مګر افسوس دی څه خبر چې زما به تعلیم هم دلته بشپړه نه سي
ژوند مرګ او قبر دا خو لا ډېره لرې ده. سر ستا په اجازه ټولګیوال به سید نور ته خپل راوړي سوغاتونه ډالۍ کړي. زاړه مه همت وکړه نو رکه همت وکړه شابه ځه پتلو کې وروستی ځل د خپل ټولګي دیوالو ته وکتل. په خپل لاس پر یو چاټ لیکلې جمله یې تر نظر تېته ورغله. علم حاصل کرو خوا تمہیں چین جانا پڑے. او بیا یې له اوښکو په ډکو سترګو له خپلو ټولګیوالو رخصت واخیست. او دې لمې سید نور ډېر وځورولي چې د خپل لاس لیکل سوی چاټ یې په ټولګۍ کې پاته سو او دی تش ترېنه روان سو. مورې دغه سوغاتونه ټولګیوالو راکړو. نورګله دا د تاریخ جبر دی، ګنې موږ یوه وینه یو. تا ته روښانه راتلونکی غواړم، مخ ته دې رڼا. سید نور چې د استاد ورکړی کاغذ ولوست نو په بیړه یې وژړل او د استاد ورکړی لفافه کې د کاغذ سره سره یو نوټ هم و. سید نور چې دا ځل نوټ ور واخیست او مخ ته یې ونیو، خو پر دې نوټ اردو نه وه او نه ورباندې د روپو د نوټ غوندې عکس جوړ و. له پرانیستلو سره یې دا جمله ولیدله:
د دې سند لرونکو ته وعده ورکوي چې د غوښتنې په وخت 100 افغانۍ ورکړي. نوټ او د استاد کاغذ یې دواړه لفافه ته واچو او په سترګو یې ښکل کړ.